جو حق جماعت دے او دا ختم نبوت نن دا آواز دا ہر مسلمان او دا ہر پاکستانی پزڑک کے دے ما وقت شرپاو کی یو دری نوجوانان ملگر اتوے میں زدائی پخر سرویم چکل ہم دا قادیانی خلاف مسئلہ را للا نزبلا پا آغ میدان کی رستو علیکم او زمان نوجوانان رونا کاغد ہر جماعت سرا تعلق لري انشاءاللہ میدان کی بغض منگ نمخ کی دا قادیانان مقابلہ کی زمان محترم ملگرو زدیر خبر کول نگوارم زکا خواجہ سیب زمان دا خانے وال دا حضرت سیب اغی زمان ملمان دی اغی لبا وخور کو نور دلتا اکابر راغلی دی اغی لبا موخور کو خو انشاءاللہ العزیز لزما ډیر خوشاله شو پدې دومره لوی عظیم اجتماع بیا پدې نور باندې دا ملګری ولاړ دی لارې ډکې دی سړکونه ډک دی دا د دې دا خوشاله خبره ده نو انشاءاللہ العزیز منگ با ہر خدمت تا ولاڑیو ہر میدان با انشاءاللہ غی کی با ولاڑیو خو آخر کے زویم زمانگ حکومت سمجبوری دا زمانگ دا حکومت سمجبوری دا چاگی زمانگ دا آغی ختم نبوت دا عاشقانو سپورٹ کم کئی او آغا دا قادیانانو آغلتا چپ آغ لندن کی ناس دی چپ یورپ کی ناس دی پا برطانیہ کی ناس دی دا مرزا مسرور او داغ دا ملگرو سپورٹ زیاد کئی زویم پاکستان اسلامی جمہور یا پاکستان دے یو نظریہ لر اسلامی بیاز منگ آئین موجود دے قادیانے کافر گرزی دلے دے برملا اعلانو کے مد امریکی پرواکوے مد برطانیہ پرواکوے مد بل کافر پرواکوے در رب العالمین پرواکے او چھ سنگ قادیانے کافر دے ام برملا ہوائے چھ کافر دے او اغسر مغمر ملا او اغب کار پکار دے چھ سنگ آغا دا چورت تر آئین لکلی دی نستاسو سم مجبوری دا چھ کل کل تاسو دا قادیانانو ملگرتیا شورو کے کل دا یہودو ملگرتیا شورو کے او کل تاسو اخپل ملک کی گور آغا عاشقان رسول زلونا ادر دوے چھ دا سلمان رشدی دا آغی قاتل او دا آغی چیز آغی کم مجاہد آغی پی گزار کرے دے او تاسو دا آغی مزمت کوے ولی کوے دا دے دا پارا چی قادیانان خوشا لشی عاشقان رسول خپا کوے حضور مبارک خپا کوے مسلمانان خپا کوے او قادیانان خوشا لوے خدای دا پارا اے زمانگ دا ملک لیڈرانو اے زمانگ دا ملک حکمرانانو اللہ خوشا لکے او دا مدینی منوری جانان محمد الرسول اللہ خوشا لکے او دا قیامت پورز باندی دا دغ پیغمبر دا شفاعت تا موقع چا شفاعت بمنگ لکی دا دغ پیغمبر دا لاس دا عبو دا حوز کوسر تا موقع چا غب منگ لبرا کی زما محترم ملگرو لباندی میں دیری خبری دی یقینا چا غب کولے خودل تا مشران ناس دی سٹیج والا ملگری اموی چا وقت کم والے زپدے خبر اکتفا کم او آخر کی بیا زد تنگی والا مشرانو استاسو دا طول و عوامو مبارک باد دا تویم اللہ دی تاسو دارا تک پخپل جناب کی قبول کی او دا دے پینڈا لان دی چکم ملگری دی یا خواہ شادی پروگرام لراغلی دی اللہ دی دا عرش دا سوری لان دی زیور کی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالم رقت عینا یا شوقا ولتعب تظرفت عشقا فأتيت إلى